د تمام دنیا چې څومره کافران دي که هغه نور دي که نسواران دي څومره دولتمند خلک دي ان تر دې چې زما ستا په دې ملک کې چې څومره صاحب ثروت خلک او په دې ملک باندې مسلط خلک دي د هغوی ټولو نن جنګ ما او تا سره په دې ختم نبوت باندې دی خو انشاءالله موږ ورته قسم خوړلی دی چې په وینه تر کومې جسم کې وینه موجودې تر کومې پورې جسم کې اخري قطره موجودې موږ انشاءالله د ختم نبوت دا جنگ کوو او دا به جاري ساتو او د ختم نبوت دا جنگ کول او دا جاري ساتل او په دې باندې موږ خپل ځان قربانول خپل اهل و عیال خپل بچیان د هغوی قربانېدل خپله مینه پرېږدل دا موږ سعادت ګڼو د دنیا او د آخرت د دې نه لوی دولت ماته نه ښکاري دا زموږ دپاره دومره قیمتي سرمایه ده د تحفظ ختم نبوت او رسالت د دې دفاع دا په هر میدان باندې کوو دې لپاره الحمدلله تاسو عالم کې ده زموږ د بدرخو مرکزي جامع مسجد سپین جومات کوم چې یونټ ده الحمدلله کار مسلط تاسو مختلف موضوعات باندې خبرې وکړي سره د ختم نبوت باندې او همیشه لپاره الحمدلله د علاقې په سطح باندې یو بهترین پروګرام هغه منعقد کېږي دا د دې علماو د دې اکابرو دا د دې د هغه فکر دی چې د دې امت دپاره کوي یاد وساتو عزتمنو د اسلامي اصول عقیدې دی توحید دی رسالت دی رسالت په تمام انبیاو او رسولانو باندې ایمان راوړل او بیا هغه رسالت چې کوم دی الله رب کریم د حضرت آدم علیه السلام نه شروع کړی دی او په جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ختم شوی دی اوس زما ستا دا ایمان دی چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت د دغه کړی اخیری نبی دی پس د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته بل نبی نشي راتللی او دا خبره دا موږ نه کوو دا زموږ مشران نه کوي دا زموږ اکابر نه کوي دا زما علما نه کوي دا زما د خاندان مشران نه کوي زما د جرګو مشران نه کوي بلکې د دې اعلان رب کریم په خپل کلام مجید کې فرمایلی دی ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ندی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پتاسو کې د یو نارینه د یو سړي پلار مګر د الله پیری رسول دی وکان الله بكل شيء عليم والله هر څه باندې خبردار دی هر څه علم الله ته دی تقریبا د قرآن مجید کوم په سل آیاتونو کې د ختم نبوت ذکر راغلی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعد بل نبی دنیا ته راتلو والا نشته دی او دا راکې په څو حدیثو کې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی په خپل زبان اقدس مبارک سره چې زه د الله اخیری نبی ما زمانه بعد بل نبی نشته تاسو به یو روایت بار بار اورېدلې د علماو رسول الله مبارک فرمایي کہ چرے زمانہ بعد بل نبی میں حضرت عمر اور رسول اللہ مبارک نے بعد بل نبی نشته دی او دا خباثت دا د نن نه دی شروع په ختم نبوت باندې دا ډاکې دا د نن نه دی شروع دا د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د زمانې نه را شروع دی او دې لپاره ډېر لوی جنګونه شوي د صحابو دور کې بیا دې وخت ته راورسه بلا واقعات به تاسو اورېدلي د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دور کې چې مسیلمه کذاب سره کوم جنګ شوی دی تاریخ کې هغه جنګ کې چې څومره مسلمانان شهیدان شوي دي دومره ټول د پیغمبر علیه السلام په دور کې چې څومره غزاوات او سرایي شوي دي په هغې کې دومره مسلمانان نه دي شهیدان شوي او څومره کافران چې په دغه کې مردار شوي دي نو دومره په هغه جنګونو کې نه دي مردار شوي نو د دې جنګ د حساسیت د هغې وخت د اندازه لري او د دې اندازه ته د دې نه والا چې حرمین شریفین دا د امن ځای دی او بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې موجود دی نو محمد رسول الله د دنیا دپاره امر محبت اخوت دا خو تاریخ نشي وړلی تاسو سوچ وکړئ
پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې تشریف راوړی وشو دغه د عربو خاوره وه دغه مکه او دغه مدینه وه کومه چې نن زموږ ستا په نظر کې عظمت واله ده عظمت واله وه خو چې کله محمد رسول الله راغی نو الله بیا په هغه ښارونو باندې قسمونه وکړي لا اقسم بهذا البلد بلا قرآن کې نور واقعات په دې موجود دي خو چې کله پیغمبر په دغه ځمکه باندې څومره بربریت و ژوندی ګلونه ښخېدلې امن نام و نشان و ورو خبرې دشمنۍ وې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف آور شو امن قائم شو محبت قائم شو امت قائم شو چې هغې ذکر الله په قرآن کې کړی دی بیا هغه خلک چې چا دپاره محمد رسول الله د امن د محبت ذریعه وګرځېده هغه خپل خلک راپاڅېده او محمد رسول الله د مکې مکرمې نه مدینې منورې طرف ته په هجرت پورې باندې مجبوره کړو قسمه قسم تکلیفونه اذیتونه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته ورکړو هغه خلک چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په مکه مکرمه کې عمرې ته ولاړل او چې کله محمد رسول الله مکه فتح کړله او بیت الله شریف ته تشریف آور شو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زه د خبره دې پورې کوم چې دا معامله دا څومره حساسه ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام تشریف کړو رسول الله مبارک وفرمایل چې نن د ټولو لپاره عام د موافق اعلان دی سوای د ختم نبوت د مستحق لپاره چا چې په نبوت باندې دعوه کړې که دغه سړی د کعبې د غلاف شاته پټ شي او پناه وغواړي هم دې تتلونکی دی ونه محمد رسول الله امر والا بیت الله امر والا پیغمبر علیه السلام هلته فرمایي چې د نبوت دا مستحق دا چا چې په دې دعوه کړې دا کوم چې یو ډګر دی نو دې به نه معاف کړو نو په دې معاف کېدل وې پیغمبر علیه الصلاة والسلام بیا دغه ابوبکر صدیق به معاف کړو چې رسول الله مبارک نه معاف کړي صحابه نه معاف کړي نو ان شاء الله موږ به نه معاف کړو موږ ورته ویلي ته خپل زور کړو لګو ان شاء الله موږ به زور لګو تر کومه پورې چې مسلمان علما نه دا یاد ساتي علما ډېر لرې خبره ده تر کومه پورې چې یو ادنا مسلمان محبس مکه باندې لا اله الا الله ویونکي موجود نو قادیاني که دا کله چې لري چې ټوله دنیا را یوځای کړه ان شاء الله په ختم نبوت به رانه دا واده شي او دا تر قیامت سبا پورې نشي کېدلی پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي کله حدیث کې حضرت عمر ته چې لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین تاسو کې یو سړی تر هغه وخته پورې کامل مؤمن نشي کېدلی تر کومه پورې چې دلته د خپل ځان د خپل مور پلار د اهل عیال نه زیات خوښ شوی دی یو مولانا صاحب په جومات کې ناست دی حدیث بیان کړو یو ځوان راپاڅېدی وایي قربان مولانا صاحب تا دا حدیث بیان کړو زه خو دې په خطره کې واچولم ما ته به څنګه پته لګي زما خپل مور پلار سره ډېره زیاته مینه ده او تا وفرمایل چې محبوب فرمایي چې د خپل مور پلار د یو عیال نه به زیاته مینه محمد رسول الله یې ما سره کوي او ورته یې خبر چې بیا مولانا صاحب ورته کښېنه شروع شو ورته بدې راته وکړې ستا دا اسلام ته تکړه امام صاحب ته مولانا صاحب چې څه وایي بیا ورته ویلي ستا مور دا امام صاحب دې برداشت وکړم بیا ورته ستا پلار دا برداشت وکړم چې څنګه یې ویلي حضرت لا مخکې ټکې نه دی کړی ځوان راپاڅېدی وایي مولانا صاحب خپل ځان او د خپل مور پلار په باره کې مې بدې ردې برداشت کړی خو خبردار که د خدای نه د محمد رسول الله په باره کې ټکې وکړو سر به مې درد وکړي والمولانا صاحب ورته فرمایي چې دغه مینه ده کنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مینه ده تاسو ځوانانو په دې لسم کې یو کتاب لولي اختر شیرازي دا یو شاعر تېر شوی دی او دا دومره د ټکر شاعر و دې نه شعري ده په شراب ډېر څښلي ده به د ځان مخ ته شاعر نه منلو ده به میرے آگے غالب کی کیا اوقات خدا کی کیا اوقات خدا کی کیا اوقات یو عیسائی ورته کېناستو مکالمه ورسره کوي یو پسې بدرد یو شاعر پسې بل پسې عیسائی دا ځای نو
जिसम आखिरी के नाउज़ बिल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पर गुस्ताखी कर और ये खुद शराब पर नशे की लत तक दे बर्दाश्त करी सिंगर चाहों जिहाद जरा तो वक्त शिरानी ने शराब को बोतल उछल पर सामने लगा हुआ था ईसाई मत के वक्त शिरानी और पसे तेरी ये औकात कि तुम मेरे प्यारे मोहम्मद रसूलुल्लाह की शान में गुस्ताखी कर और शिरानी उसे बर्दाश्त कर तूने क्या समझा कि मैंने इतने शुआरा के बारे में गुस्ताखी कर ली अख्तर ने बर्दाश्त कर ली याद रखना सब के बारे में बर्दाश्त कर सकता हूँ लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में एक लफ्ज़ तक बर्दाश्त नहीं कर सकता ना समझा हो दादा खत्म नबूवत दिफा दामन सआदत के लोग जेरे पास हम और हमारे लोग कुर्बानी करते हैं हज़रत में दुर्मों से कुर्बानी करते हैं और दाव उनके कार मगर रोज़ द महशर को इंशाअल्लाह शान वर्षा कश्मीरी रहमतुल्लाह ताला अलैहि कुर्बानी दिखा जब खत्म नबूवत को बदले की चाचियों लाज़द खत्म नबूवत कार ओगो मन थोड़े और तो वाला खत्म नबूवत जबारा वह अल्लाह फज़ात ने जब तस्वीर नजर इंसान जबारा उस पर महशर बांधे जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शफ़ाअत ज़िम्मेदार हो जाने चाहिए और इंशाअल्लाह ने सबकी भी बराबर असला जब मुल्क पाकिस्तान में तारीख हो रही थी तारीख के वाज़ीम हस्ती जमोस्ताद देखे वो कुतुबा के रशे गुलाम रोज़ हज़ारी रहमतुल्लाह ताला अलैहि दे साहब तबारक राजी चलते मुश्किल पर्सन से अब बीमार हो और डॉक्टर और तो में हजरत सारे बच्चे लोग वक्त बसदे मिलना दे दुनिया रखने वाले देख के दरवाजा उठ के दिला दरवाजा उठ के दिला हजरत बार तशरीफ लो तो कुछ की सोच से आ गई वही हजरत ने पार आ गए तो जमीन पे इलाके की कादियानी रा पैदा हुए ने और खले को राखी हजरत को कहा जे खबर है ने के को तले बीबी तो के जमा सामान रखा हुआ कपड़े असरा को जमा और के हुआ स्टाफ पर्सन जो वेरे नाजोड़े रे मर्द भारत ने और तो ये तन हम में बहुत खबर है चलो को ना शेरे लेकिन मुश्किल अगले ने अजीम और जड़ा को की बचिया तो इंशाअल्लाह को नसीब हुई कि जिंदगी ने पर नसीब को मुलाकात होगी और कि जिंदगी ने पर नसीब की और इंशाअल्लाह बहुत को सब वाले को जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान में मुलाकात की और जो पूरा लोग कुछ समझने को खबर और तस्वीर हजरत का सोची वफात हो जनाजा को पढ़ाओगे हजरत का जिक्र जो हमने फरमाई हुई जनाजा फर्ज किफाया था और जो खत्म नबूवत दिफा था फर्ज आइन था हजरत जिसम आगे जाके तो पूरा सेदलो मेरा का सेदल और का के आवाज है इस पकेजन अल्हम्दुलिल्लाह का रोजा से दिफा करे चिकला वापस को तरह और मुझे का फरमाई वो बच्ची ने काफी की दाव यो बच्ची ने इसका मुलाकात करवानियों में और कभी दिया जमा कब्र का हाजिर होकर कब्र के लाओ कब्र वाले और दुआ और तो अल्लाह लहक में नबूवत द बरकत ज़मान बच्ची जा कब्र के दिया जन्नत तबाहुल नमाज और जो कुछ खुदाए का जिसको गुलामों से जाहिर रहमतुल्लाह अलैहि खूब मिली बच्ची और करें वो कुर्बान बाजान दार हक में नबूवत का खिदमत बरकत हो जिन्हें ज़मान का बजा के जन्नत तबाहुल जो बार के ज़िक्र के जन्नत खुशबू के दाखिल शेर अल्लाह ने सब दुनिया के खोली नूर बना के हक में नबूवत का आशिक़ने हक में नबूवत का फल को कुर्बानी और करेगी द हक में नबूवत कुर्बानी और खिदमत को नदीम अहमियत नदीम अंदाजा द मुहासरे आमूरी का वाक़या मुहासरे आमूरी का एक जंग से बने द खलीफा मुतसिम बिल्लाह को वक्त पता ना उसकी बकरा के दन्ने और बदबख्त नास थे और शेर और शायरी के और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात अक़दस वापस के लगे आदि गुस्ताखी की और मुसलमानों भी ने उनके दिन दी जिस तरह का बड़ा सड़े मुंह में मुडारो और अगर तुम रसेब और महफूज से के नास कुछ दारू मुडारे तो लगरारो पता ना उसकी बदी मुसलमानों लश्कर की रज़वान ने याकूब बिन जाफर ना यो बेहतरीन तीरंदाज हो दौर ते निशान वागश चलो
ګاټ کې ورته کېناستو د چې څنګه سر راوچت کړو په سر راوچتولو مستعفي مې وکړه چې سر یې راوچت کړو د دې ځای نه یعقوب بن جعفر راشي ورخطا کړو هغه سړی په سینه باندې ولګېدو مردار شو لاندې راپرېوتو او فضا کې د نارې تکبیر الله اکبر دا صداګانې اوچتې شولې دا وخت کې باچا معتصم بالله د یعقوب بن جعفر ته یې اواز وکړو ورته ویې ګوره دا تا چې کوم غشې ویشتې وې د دې ثواب په ما باندې خاص کړه دا مجاهد ورته فرمایي ثواب خاصېږي نه وایي ښځه 1,00,000 درهم در کوم راکړو ما درته ویل 10,00,000 درهم ورته رسېدو ګوره ما درته ویل خاصېږي نه البته چې ته دومره اصرار کوې په دغه غشي چې ما ته کوم ثواب ملاوېږي نیم ثواب مې تا ته هبه کړو تا ته مې بخښلې او نیم ثواب مې ځان ته پرېښود د باچا بیا هم زړه تسلي ونه شوه وایي ځوانه تا دا تیراندازي کوم ځای کې زده کړې ده وایي دا په بصره کې زما یو کور دی په هغې کې مې زده کړی وایي ښځه هغه کور په ما باندې خرڅ کړه چې د ځوانانو ته د تیراندازۍ زده کړو لپاره دې نه واخلم او ورته یې هغه خرڅولی نه شم هغه ما مخکې نه د مسلمانانو د تیراندازۍ زده کړو لپاره ځوانانو ته وقف کړی دی هغه ټایم کې معتصم بالله ولګېدو 1,00,000 درهم یې درته په اعلان کې ورکړل دا د ختم نبوت د کار کولو اعلان دی خو چې چاته پټې وي نو دنیا کې دا ملاوي او عزتمندو خو موږ یې نه کوو نو یاد ساتئ یو واقعه درته کوم دا کار دا ختم نبوت دا ودرېږي نه ګوره دا ختم نبوت دا ودرېږي نه د دې لپاره الله څوک نه څوک راپیدا کوي د ختم نبوت کار کول دا مو وایي چې زه یو لوی سړی شوم او دا مو وایي چې په امت ورپچا باندې احسان بلکې دا د الله فضل په ځان باندې وکړه چې الله تا باندې دومره فضل کړی دی چې په دې زمانه کې تا نه د ختم نبوت کار اخلي نن خلک لګیا دي مشرکان په دې باندې بحثونه کوي وایي چې پیغمبر خو بس کوي پیغمبر خو تشویق خبره کوي بیا تاسو په دې باندې ولې جګړې کوئ تاسو مليان بیا په دې باندې ولې لګیا یو موږ ورته وایو صاحبه ته ماته یو خبره وکړه په دې بدرخو کې یو سړی وفات شي او د هغه د پلار نه زموږه پاتې شو او په هغې باندې بل سړی دعوه کړي موږ یې پرېږدو نه یې پرېږدو دغه ټایم دا قرآن تا ته راغلی کوي چې وایي فتنة اشد من القتل مه فتنې مه جوړوه په دنیا کې نه به جوړوه فتنې نور داسې بینک بیلنس وکړه په هغې زموږ ته څومره جنګ جګړې راځي عزتمندو دا د ختم نبوت دفاع تحفظ دا به موږ کوو موږ ته پاتې دي ورغلي روایاتو کې ډېره عجیبه واقعه پرته ده د ختم نبوت دفاع دا یو سپي کړې ده او د تاسو معراج چې داسې ده د هلاکوخان په دور کې چې باچاهان ناست په باغ کې عیسایي ناست دي هغه عیسایي اعوذ بالله د محمد رسول الله په شان کې مستعفي بوله او خواته یو سپی تړلی دی چې د څنګه مستعفي بوله هغه سپي حمله کړې هغه پورې وه نو خلک ورته وایي مه کوه دا سپی به دې پورې کړي ورته نو تاسو پوه نه شوئ وایي دا سپی ډېر وفاداره دی خودداره دی خپل مالک سره وایي زه دا لاسونه وځوم وایي دی وجوړه دی ما ته اشارې کوي سړي خبره تېره ده خو لږ ساعت بعد چې بیا د رسول الله مبارک په شان کې مستعفي شروع کړه هغه سپی رالګي او هغه پړپړې شلې او د هغه خلکو ترمنځ راځي او په دې عیسایي پادري باندې په دې مرۍ ولګېږي او پر غاښونو د دې مرۍ کې خښوي او په هغه ټیم باندې مرداري د هغې سپي چې کله یې دې مردار کړو د هغې حملې د برکته 40,000 خلک الله رب العزت په هغه مجلس کې مسلمانان کړي څوک چې کافرانو په محمد رسول الله باندې ایمان وروړي نو په ما ته یې نه کړو رسول الله پیدا شي عزتمندو دا ډېره حساسه موضوع ده دې لپاره انشاءالله خپل جان خپل مال خپل حال دا هڅې وکړو چې ډېره خبره دا به ورته کړو او که نور څه نه وي نو دا فیسبوک واچي اسکار ښکاره کړم کم از کم روزانه یو پوسټ د ختم نبوت لپاره په خپل ایډیا باندې شیر کوم انشاءالله اوس په محشر باندې داسې موږ به راسره کړم چې دا دفاع مو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس کړې ده انشاءالله د ختم نبوت دفاع به وکړو په هر محاذ باندې به ځان حاضر کړو انشاءالله هغه محشر سخت ځان ته رامخې ته کړو چې لوړ به دې زوال نفس نفسي به څوک به د چا په کار باندې نه راځي ځمکه به د تعمیر هر سړی به په خوړو کې ډوبي
فآغا ټیم کې چې زنم د ختم نبوت لپاره کوم کار حکم چې ته وطن ته لګېدلې د دې په برکت سره به ما ته محمد رسول الله د دستې اقدس نه هغه حوض کوثر ملاوېږي انشاءالله د ختم نبوت دفاع ته تیار یو انشاءالله راځئ چې څومره په دې علاقه کې یو مسجد د آګاهي مهم شروع دی ځای په ځای باندې په مساجدو کې 2 ورځې 3 ورځې بعد پروګرامونه کېږي انشاءالله هغې کې حاضر کړو دا مه وایه چې دا زما د علاقې زما د محلې جومات هم نه دی نه چې د ختم نبوت کار کوم ځای کې انشاءالله ځان به ورته رسوم او الله تعالی به موږ ته د دې بدله راکړي الله دې زموږ نه رضا شي او سبق ټولې خبرې موږ ورته الله دې وکړو او بیا ټول ته د عمل کولو توفیق نصیب کړي یہ ہم نے خود جلال سے رام کر کے اور جس کے دل میں آئے وہ پا جائے روشنی دعا کو دعوانا